अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 03005949296। دا سلور امامانو تذکرہ کیږي مفتی صاحب لکه آیا نور امامان ندی تیر شوی دا صرف دا سلور ولی ضروری دی تقلید ولی ضروری دی صرف دا سلور کې ولی مقید کیږي اصل جی مسئلہ دا دا مجتہدین صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین زبانہ کې مدیر علماء وګن تعداد مختلف اقوال ذکر کړی دي سو کوئی 3600 سو کوئی سو پوری چا تعداد مختلف تعدادوں اقوال پکی دی تعداد کی خو بیا تابعینو کی دغسی تب تابعینو کی دغی نروس تبیا مجتہدین دی امت کی مزید نری پیدا شوی خو دی سلور ائمہ چمو مرتا ائمہ اربا و سلور امامان د دیو د مذاہب تدوین شوی ری دیو اصول را جمع شوی ری دغی فرو را جمع شوی ری دی سلورنا علاوہ د بلچا پنزم کم امام په دنیا کې نشتره چې راغره مذهب مکمل تور باندې تدوین شوی یا غره جمع شوی لیکل شوی او په تواتر سره زمون پوری را رسیدلې وي دغه سدي امت کې د سلور مذاهب نه علاوه بل مذهب نشتره چې راغی تدوین شوی او یقینا کم مجتهدین صحابه کرام یا تابعین دغه نه چې کم مسائل هغه د سلور واړه امامانو راغستری په خپل کتابونو کې درج کړی دی فقہ فقہ کتابونو چې تاسو وګورئ باقي دلایل کرم ذکر کوي ابو بکر عمر عثمان علی رضی الله عنهم فلا صحابی فلا تابی ټول هم په دې باندې خبره ده چې کم ذکر هغوی نه ورته صریح قول نه دی ملاو شوی خپل اجتهاد کړی دی نو په امت کې د سلورو مذاهبو ته الله رب ذوالجلال دغه حیثیت ورکړی شرف قبولیت یې ورته ورکړی دی چې دې تدوین وشو او امت کې دغه سلور مذاهب راجع شو او امت په دې سلورو باندې الله رب ذوالجلال راجمع کړه شاول الله رحم الله خپل کتاب کې لیکي هغوی الله دا امت په دې سلور مذاهبو باندې راجمع کړه من حیث یشعرون او لا یشعرون یعنی که شعوری طور یو که غیر شعوری طور خو الله امت پر سلورو باندې دی وجنه را جمع کړی چې دغه سلورو تدوین شوه دین علاوه پنځم مذهب دنیا کې نشته چې راغی تدوین اسلامیک ساوند سیستم هر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوہا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296